او علما فرمای د دې حدیث مطلب دا دی دا محبت چې دی دا دوه قسمه دی نور علما خو دریو ته تقسیم کړی دی قطب الاقطاب شیخ زکریا نور الله عمر قدو دو قسمه ته تقسیم کړی دی ډیره خسته بحثه کړی دی هغه وایي یو اختیاری محبت دی او غیر اختیاری محبت دی په دې حدیث کې هغه اختیاری محبت مراد دی غیر اختیاری محبت نه یو سې څنګه دی چې هغه د انسان په کنټرول کې نشته دی د انسان خود طاقت نشته دی په هغې باندې انسان د اوس خبره نه ده هغه غیر اختیاري خبره ده یو سې څنګه دی چې د انسان په اختیار کې دی دلته په حدیثو کې مراد چې کوم محبت دی هغه اختیاري محبت دی غیر اختیاري نه دی او حضرت شیخ زکریا رحمه الله بیا لیکلي دي و انسان د یوې خبرې ته کله سوچ وکړي یاره زما د الله پیغمبر سره محبت دی د خپل اولاد نه زیات را سره محبت دا به څنګه پته لګېږي دې بچي سره خو شاید چې زما غیر اختیاري مینه وي لیکن اوس به دا مینه زه څنګه تلم چې دا مینه مې د بچي سره زیاتره کړي د الله د پیغمبر سره زیاتره زما د بچی ولګېدو د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مستخی او بیدوی وکړه دا اوس دې بچی ته زه خان نم کړه بچی وجرم بدې سیبا بس د محبت پته بدې ځکه لګېږي یو بچی مې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت مات للا اوس دې بچی ته خندا کوم که بدې وخت کې بدې بچی ته غوسه کوم په دې وخت کې دا تل انسان مخې ته راشي بې انسان په خپل خپل ځان ور معلوم کړي چېرې زما محبت دا دا اوس صحیح ده وکړه او محترم دا محبت د صحابه کرامو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم یقینا هغوی دا دعوه کولی شوله چې زموږ د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت دی او هغه اختیاري څه کې د صحابه کرامو هغه غیر اختیاري محبت هم په هر څه باندې غالب او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره زیات دی